بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ساس اور استاد سمل گرے امال احمد ثوابیوال امال احمد ثوابیوال سر خدمت کے حاضر دے نن راغلیو د بنگلہ دیش شورور دے اثر وخت کٹائی کو اثر بل ملاقات کوم نن ګورو چې دیس څنګه کٹائی کوي هغه به تاسو سره ویډیو شیر کوم زمون چې کوم ویلاګز دے آنن په وختو کٹائی کې وخت به کټ کو د خیره او ګیره به جوړو په زمانه دا کس چې ډیر زبردست کار کوي او لوگ مساج دلم کے زبردست ہونا کہ نو دس ہزار ملاقات کو کہ دیتا سر اخبل تارو کو کہ خیرا. السلام علیکم بھائی. کیا نام ہے بھائی؟ شاجن شیل. اچھا شاجن. اور بنگلہ دیش سے ہو؟ بنگلہ دیش. اچھا دا بنگلہ دیش تھے اور شاجن نم دے اور دل تو اٹلی کی کار کئی خیرا اس پر دیتا وہ چملہ کٹائی چالو کی اور سس مخامخ ویڈیو جوڑ گیا. چلو بھائی اسٹارٹ کرو. اوکے. For the blade with that.
خلی داس شدیم به ترمونگ کاتینگ و پس کته شی دا او سس مخامختی دا مخ کې څنګه اوس چې کوم ګیره جوړه کټای څنګه کړه ته سفکاری او د دې چې کوم شاپ ته نه په مستری چې چنترو کې دې شاپ چې دې مستری چنترو کې او موږ سره یار کټینګ وکړه خیر را غوړي دې سره او دې سره موږ وزیت کړو دې زبردست دا یو کوم دې سره چې کوم دې دو شجن بای ګرم خدای زبردست ورکه یو او وختم خدای زبردست او دایله جبن اور ده خو زړه نه کار کوي زبردست کار کوي موږ سره په کوم بیل لاله خو دایم لډیر خو کوله کار وو می چې کوم کټای وو اړ زبردست او تقریبا نیمه ګنټه ګنټه تقریبا د نه د مانی اخلي په خپل د ټایم چې دینو به په لاره دی ټایم دل زر کوي پیسي به په لای مانی اخلي تاسو چې کوم کتم کټای کټای وو اړ یی سره کیږي خیرم د تاسو کټی شي موږ سره کټای وکړه ګریج وو څنګه جوړه کا او وخت یې واش کړ بیا د مساج هم کوي هغه د همدا ټایم در کوي دلته کار سره کسٹمر نه کوي خپل کسٹمر له پوره ټایم ور کوي د خیر نه دلته دا کار خو دې ډیر بیا تر نو په دې باندې دا خوشاله شم چې کټای را لوپ د خیر او دا دې چې کوم شاپ ته تاسو کاری شاپ ته دای سره واش دې خو واش کو د سیستم دې او کټای سره مار کې سم کې د خیر تاسو مو ته مخته خیر او موږ نن د خیره ریلاکس چې کوم هغه په موږ یې دن وختو کټای وو کوم تاسو سره ویډا ریلاکس شیر کو ویډا مو تاسو لپاره جوړ کو تاسو سره لپاره په یوټیوب چینل باندې بیا نظر میلاوي چې په ماده خاص سره ویو چینل باندې تاسو میلاوي که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د بل نشانو سره پرېس کړئ چې تاسو ته د موږ ویډیو باندې پرېس کړئ دا یو بل وایره دی یو سره کیږي بل ویلا دا شجن بای چې کوم دا وو کټای مو غوړه او پتاس نه یاد ته خلو چې کوم ویډیو به تاسو سره ډیر زیات زر په چینل باندې ملاويږي او په لوک پیج باندې ملاويږي نو تاسو سره کوم ویډیو یعنی په کتل واړې نو ویډیو باندې راشي چینل سبسکرایب کړئ د بل نشانو سره پرېس کړئ چې ویډیو باندې تاسو ملاويږي تاسو لپاره په لګي چې کوم کوم دا غي خارونه کوم ګرو دای په لای ویډیو باندې جوړو تاسو شیر کوو د مسافر چې کوم حال له تاسو سره په چینل باندې شیر کوم د خیره چې مسافر څنګه وخت یې لري او دا غي څنګه ژوندۍ ده په یورپ کې تاسو سره شیر کوم د خیره دې چینل تاسو سره ویډیوګانې ملاويږي او اوس احمد احمد ثوابي وال رولا اجازه ورکړي چې هر ځای خوشاله باندې صحیح په دواګانه کې میا ستای ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به تاسو سره ډیر ملاقات کوم الله په لوی الله فارم الله امان